په منځنۍ ختیځ کې حالات شیبه په شیبه بل رنگ اخیستای شي. د ایران او اسرائیل ترمنځ جګړې احتمال خورا لوړ دی او هر اقدام د یوې لویې جګړې پیلامه کېدای شي. تازه د اسرائیل رسنۍ د اسرائیل په شمال کې د لبنان د حزب الله د بی پیلوټ الوتکې د برید راپور ورکړی. پر اسرائیل د ایران اسلامي جمهوریت د احتمالي برید د ابعادو په هکله نن په پروګرام کې د دوه قدرمنو میلمنو سره خبرې کوم چې د شیبه د سکایپ له لارې په خپرونه کې راسره مل دي. د سیاسي چارو شنونکی محمد آصف ننګ صاحب او همداشان د نړیوالو اړیکو کارپو عبیدالله برهاني صاحب. تاسو دواړو قدرمنو میلمنو ته په خپرونه کې ښه راغلاست وایم. برهاني صاحب، راځئ پیل به له تاسو وکړو. تاسو اوس په راپور کې هم واورېده او خبرونه تعقیبوئ چې حالات په منځنۍ ختیځ کې شیبه په شیبه یعنی تغییر کېدای شي. د ایران او اسرائیلو ترمنځ د ترینګلتیا د زیاتېدو انجام بد څه وي؟ فکر کوئ چې ایران به په اسرائیلو باندې نن یا سبا برید وکړي؟ سلام و احترامات گالیا تاسو ته او تاسو درون میلمه آصف ننګ صاحب او لیدونکو کتونکو ته. علیکم السلام. خبره خو په دې کې ده چې دا د هانیه ترور د تهران په زړه کې ټول منځنۍ ختیځ د جګړې په کمر ودرولی دی. دې کې شک نشته، خو په دې کې هم شک نشته چې د هانیه ترور ایران لپاره یو قوي د اهانت نه ډکه چاپیړه و په مخ باندې. دا معنی ورکوي چې دغه ستراتیجیک یا نظامي سیاسي تفوق یا برلاسی چې ایران په منطقه کې لروده، دا منخدش یا په اصطلاح باندې منکسر شوی. نو دوی غواړي چې د غچ اخیستلو دپاره حتماً یو څه لاره خپله کړي، مګر په اوسني حالاتو شرایطو کې د غچ اخیستلو هغه اعلانات چې دوی کوي دا دغه معنی ورکوي چې که چېرته رښتیا څوک غچ اخلي نو هغه بیا دومره اعلانونه نه کوي. او هغه موقف کې هم دی نه دی چې رښتیا وکولی شي چې په ډیره لنډه موده کې دا غچ واخلی. دا ډیر مشکل ده، ډیر لوی مشکل ده. یو بل پښتنه هم دلته بیا مترکی کې برهاني صاحب چې اوس د برید نویت به څنګه وي؟ آیا پر اسرائیل باندې د ایران احتمالي برید به له پخواني برید سره توپیر ولري؟ ډیر زیات توپیر ولري. اگر که د نویت په لحاظ باندې او که د کمیت په لحاظ باندې وي او حتی د سیمې د منطقې ټول هیوادونه او حتی د امریکا متحده ایالات نه غواړي چې د جنگ څپې دې په منطقه کې وغځېږي. دوی غواړي چې دا مسله احتوا کړی شي یا تقریبا راټوله کړی شي. د یوه موضوع ده، بله دا ده چې د دې غچ اخیستلو دغه به دا وي چې د یمن کې حوثیان او حزب الله او په سوریه کې دارنګې د ملیشی دی او د ایران ملیشی ټولو سره په شریکه باندې په همغږي باندې بداوري د سیاوڅه بله د اخیستلو دغه کې خدا احتمالات ډیر لري، ځکه بلې دل کېږي چې د امریکا متحده ایالات او ائتلافي ټول طرفونه به د دې مخه او یا خود د دې ټول خخ به حتی به وشي چې د دې مخه ونی ول شي. ننګ صاحب، څه فکر کوي تاسو د ایران دغه دری څنګه ارزوي؟ د بریټ په صورت کې د اسرائیل جواب به څنګه وي؟ سلام وړاندې کوم تاسو ته درانه میلمه برهاني صاحب ته، لیدونکو او اوریدونکو ته. اول خو زه فکر کوم ایران به د انتقام لکه څومره چې خبرې کوي داسې انتقام به نه وي. دا به ډېر یو فیصله نمایشي مانور وي او ډېر په احتیاط به وي او داسې تاوان به نه رسوي چې فیصله اسرائیل بیا دوباره په انتقام کې طریقه نه ډیر تاوان ورته ورسوي. ایران د جګړو لپاره کم هغه بکاپ لري، یعنی تاسې د ایران د شا فیصله هغه ملاتړ چې وګورئ دی د جګړې لپاره قوي ملاتړی اقتصاد نه لري. بندیزونو کې 15-20 کاله تیر کړي دي. د وسلو د نویت له لحاظه او د کمیت له لحاظه هغومره وسله نه لري چې دی دوامداره جګړه پرې وکړي. او بل دین ایران هم ستومانه ده، اسرائیل هم ستومانه ده. ایران تاسو پیږئ د حوثیانو په ارتباط په یمن کې ډیر بوخت شوی ده. څو کاله د دوی اقتصادي خوړلی دی، دوی شیره او شیره همدا د عراق او سوریه بحرانونه د افغانستان او آذربایجان او لیبیا او په دې سیمه کې په حزب الله او لبنان کې
ایران داسته یو بل امریکا ده په دې سیمه کې ډیره پخت شوې ده اما د دې قوت اقتصادي دي چې هغه دومره نه ده نه دی وسلو اوس ما په نظر ایران اوس هم احتیاط کوي او یو خدای ده چې ایران کې سوال ده چې مونږ د اسماعیل هانیه چې یو فلسطینی ده د هغه لپاره کدي انتقام کار کوو د دې په معنا چې دا دومره سکنیان یو سره مونږ د سکه ورور ده د کوم ایرانی انتقام اخلو نو دا ټولې مسلې دي یو مقدار داسې مسلې دي خو اسرائیل وایي چې دا د مونږ دښمن و اسماعیل هانیه اما تا په خاوره کې مونږ هر ځای واچو دلته ننګ صاحب دوه مسلې بیا رامنځته کیږي چې یو خو د ایران په خاوره کې د حماس د ډلې د سیاسي مشر د وژل کېدو مسله ده د دوی هوایی حریم یا که د دوی په خاوره کې د داسې یو برید ترسره کول چې د نړیوالو قوانینو له مخې یو هیواد څومره حق لري چې بیرته د یو داسې برید ځواب ورکړي بله خبره دا ده چې تاسو اوس ویل چې ایران به هغسې چې اسی به عمل ونه لري فکر نه کوي چې دا به د ایران په موقف باندې د خپل ملاتړو هیوادونو یا هغه هیوادونه چې د ایران په دې جګړه کې ملاتړ کوي موقف به تر سوال لاندې راشي؟ دې مهم سوال ده. په ایران کې سوال داسې پورته شوی چې د ایران عزت باید وساتو او که ایران په یو جګړې کې ور دخیل شي نو ډېر رای عامد خلکو د ایرانیانو د روشن فکرانو دا ده چې ایران باید په جګړې کې داخل نه سي او دا د عزت سودا به ډېره قیمتي ورته تمامه سي تر دې نه هم زیات نو بیا به ډېر ډېر نور عزتونه هم ورسره توی سي. بل دا ده چې د ایران په ارتباط د اسرائیلو د متحدینو د امریکا په شمول د هغوی دیدګاه بده نه ده، ډېره زیدي نه ده. تاسې ایران په یوه پیړۍ کې امریکا ته او د امریکا متحدینو ته ګټور واقع شوی ده. مثلا د شاه دوران ګټور و د امریکا لپاره، د اخوندانو دوران که تاسې د عراق دوه جګړې وګورئ ایران د امریکا سره درېدلی، د افغانستان د جګړې د شوروي اتحاد په خلاف ایران په اصطلاح د پریژنس کې په گرین بیلټ کې په شنه کمربند کې ایران مدافع واقع شوی. د سپتمبر نه بعد ایران د امریکا سره امید واقع شوی دی. په نورو جګړو کې په افریقا کې په لیبیا کې د قذافی په خلاف، یعنی ایران د امریکا لپاره ډیر بد نه ده، تر اوسه هیڅ تاوان یې نه ده رسولی. یعنی کوم ځای کې ایران د امریکا شیشې ماتې کړې دي چې دی ویایي چې زه په تا غوسه یم. حتی د ایران هراسي د دې سبب شوی و چې امریکا د خلیج هیوادونو نه هغه شیره او شیره تر ټوله کې نفت ترې واخلي او دته ویایي چې زه تاته امن درکوم، د ایران نه دې ساتم. امریکا ته ډېرې ګټې رسولې دي د ایران موجوده. مننه کوم ننګ صاحب. برهاني صاحب، تاسو مخکې وویل چې د نړۍ هیوادونه د امریکا په ګډون به هڅه وکړي چې د دې برید مخه ونیول شي. څه فکر کوي چې په دې کړکیچ کې بیا روسیا او د سیمې نور هیوادونه څنګه رول لوبوي؟ دا په ځای سوال دی. کې شک نشته چې ټول طرفونه که هغه روسیا ده او که چین ده او حتی که د ایران ټول نور متحدین دي تر یو حده پورې رول بالکل لري، اما مسله دا ده چې دو طرفونه عمده رول لري یا هغه که طرفونه چې ترنه استفاده کوي د دې ترور د هانیه څخه یا د وژلو څخه چې په ایران کې شوی دی، یو خپله د اسرائیلو بنیامین نتانیاهو د لومړي وزیر دی چې هغه په خپل کور کې ناکامو په جنګ کې هم څه لاسته راوړنه نه لري، په سوله کې هم څه کوم پلی پلان نه لري، بهتره شوي کسان هم تر اوسه پورې په خپل ځای پاتې دي. د روستۍ سفر دغه ته واشنگټن ته هم ناکامه و. دی د خپلې سیاسي او د حکومت د بقا د عمر ته د اوږدولو لپاره دا جګړه مخ په وړاندې ګوري او ده وکولی شو چې ایران او د امریکا متحده ایالات تر یو حده پورې دي کشار خره وغځي. دویم طرف اوس خپله ایران د دې نه لویه استفاده کوي. ایران غواړي چې د جګړې توان هم نه لري او یو سخت موقف کې دی، لکه څنګه چې آصف ننګ صاحب ورته اشاره کوله چې د عزت د اعادې د حیوانت د اعادې لپاره دی، اما په داسې حالت کې دوی غواړي چې د وخت نه استفاده وکړي او د
مذاکرات لپاره چې ځینې کشالی دوی د غربي هیوادونو سره لري د تعامل یا د تفاهم لار خپل کیو دا کار د دوی لپاره څه نه وای نو په همدې خاطر باندې ځینې ډېر طرفونه داسې فکر هم کوي چې کیدلی شي په دې ترور کې خپل ایران لاس ولري په دې خاطر چې د دوی لپاره دا یو طلایي چانس دی چې څه قسم وکړی شي د منطقې او د غربي نړۍ سره د تفاهماتو په مېز باندې بیا برهاني صاحب بیا په سیمه کې پراکسي ډلې لکه حزب الله یا حماس د ایران او اسرائیلو په شخړه کې څه فکر کوي چې دوی بیا په دې کې رول نه لوبوي دوی به چپ پاتې شي دو سیناریو امکانات ډېر لیدل کېږي یو دا دی چې دغه وشي چې د ځینې چیرو یا د سیاسي قیادتونو چې د خپل د اسرائیلو د پنخه کړی شي یا هغه محدود عملیات تر سره کړی شي پوخا هم دوی د سکړی دي چې په عراق کې د امریکا متحده ایالاتو سبانه چې کله میزایل توغول هم به لکه مخکنه تفاهم شوه دغه سی محدود ځایونه که هغه نظامي موسیږي په هغه به پنخه کیږي او په دې کې به د حزب الله الاخوانه او د یمن حتی د سوریه او د عراق ځینې ملیشیا هم برخه واخلي طبعا نوعیت او د عملیاتو شکل بڼه به یې لږه ډېره زیاته نمایشي اوسیږي اما تاثیرات به هیڅ نه ونه اوسیږي خیا مننه کوم برهانی صاحب د برهانی صاحب د خبرو په ادامه ننګ صاحب تاسو څه فکر کوئ اوس دغه خبرې چې برهانی صاحب ورته اشاره یې درلوده چې ایران د څه په لټه کې دی آیا فکر کوئ چې له اسرائیلو سره د کړکیچ په زیاتولو کې ایران خپل اصلي ستراتیژیک یا اهداف لري که دغه اهداف لري دا بس تاسو له نظره کوم اهداف یې اوس خو زه فکر کوم ډېر پرخاشګري یا د جنګ عامل چې دا هغه اسرائیل ده اسرائیل مثلا په سوریه کې د ایران خلک ټارګیټ کړو په حزب الله باندې حملې وکړې چې د دوی مؤتلفین دي په سوریه کې همداسې د ایراني اهداف نور هم له دې نه مخکې بمبار کړي وو د جولان کې فیصله اسرائیل ده چې داسې ظلمونه وو دې خواته د غزې په ارتباط باندې د اسلامی امت یو غږ تنه ایران پاته شوی ده او طبعا مصالح دي طبعا ایران یو جاندارم په توګه په دې سیمه کې غواړي هغه نقش ایفا کړي چې نقش خالی ده یعنی هیڅوک داسې نقش نه سي ایفا کولی نه سعودي عربستان نه د خلیج کوم بل هیواد نه کوم عربي هیواد نه افریقایي هیواد نه آسیایي هیواد نو دې خواته یا چین ده یا روسیه ده او بل پروت ده په ایران ایران د نیمې پیړۍ راپېخوا جاندارم نقش په پاسوي ده او دا نقش نه غواړي لاس ورکړي فیصله بل مسله دا ده چې د اسرائیل سره د جګړې کمایي هم ست ایران ته منتها په یو مرحله کې بډې راته وانی وي بیا په بل مرحله کې کچیر ته دای برلاسي ولري دا امکان نشته چې دا ضعیف تحلیل ده چې برلاسي فیصله په جګړو کې یا اسرائیل ته حاصل شي یا ایران ته اما اسرائیل په قوی ده یو ورسته پوښتنه برهانی صاحب په دې ټول کړکیچ کې څه فکر کوي کپلان ډاټا کوي راته وایس چې د امریکا رول به څه وي په نهایت کې د امریکا خبرګون به څه وي د اسرائیل لومړی وزیر غواړي چې د جګړې د چپاډي لپاره خکري شي او منطقه متشنج کړي شي او د خپل اهداف لري او ایران خپل اهداف لري لکن دا په ټوله کې سړی چې ورته ګوري د جګړې صفه یو نه ایران غواړي چې پراخه کړی شي نه حتی دغه غواړي حتی اسرائیل هم په دغه شکل نه غواړي او حتی ایران هم نه غواړي د امریکا متحده ایالاتو وروستۍ هڅې او حتی د سیمې هیوادونو کې هغه د عربي هیوادونو هڅې چې دي چې څه قسم وکولی شي چې دا غچ اول اس هغه نشي تطبیق نکړی شي یا بلې شي او له بلې خوا که چېرته وي هم د یو محدود شکل عملیات ترسره کړی شي چې هغه د سیمې منطقه پکې ټوله د جګړې طرف تخکیل نکړی شي ډېره ډېره مننه کوم د سیاسي چارو شنونکی محمد آصف ننګ صاحب او د نړیوالو اړیکو کارپوه عبیدالله برهاني صاحب ستاسو د وخت او ارزمنې څخه نړۍ مننه کوم کور مو ودان